بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند منوالو دا مخچې دې په بيدری کلی کې موجود يم سحر یو بد پیخه راغلی ده د پندینا وادر اتو پټوډي موټر کې او دغه موټر چې دې د بيدری په دې ټاټ کالونی سره په یو رکشې له رخلاص کړي ده رکشا او د موټر پرمس کې چې کومه حادثه راغلی ده چې په رکشا کې سوار کسان هم زخمیان شوی دی او په موټر کې چې کم د واده زنانه وي دوه زنانه چې دی پاغې کې وفات شوی دی د پولیسو مطابق چې 15 کسان زخمیان دي او دوه زنانه چې دی هغه په دغه موخه باندې وفات شوی دی دغه د موقع محل دغه سپاټ چې دی دغه زینه تاسو ولیدل د دې ځای کم مقامی خلک چې موجود دي دا غوینه لږه پوښتنه کوم چې د دې واقعې په حواله باندې سوی دا رکشه چې په کوم ځای باندې لګېدلې ده زه د دې رکشې سره ولاړ یم موټر په 60 فوټ تقریبا په فاصله کې اجره ده هغه اجره دیوال لري خلاص کړل په اجره کې دنه چې کمی موټر سایکل ولاړ دي موټر ولاړ لري هغه دیوالونه په غیر غخت دي هم کافي نقصان شوی دی خو دا هغه خلکو جاني نقصان نه دی شوی د دغه دوه زنانه چې په دې موټر کې د واده سره را روانې وي یاد دی وی چې دا واده چې دی دا د پندای نه را روانو درشخیله ته تو او دغه ډرایور چې کم ټوډي چلای د دې ځای د خلکو مطابق چې دغه الک واده چې ده هم مخام د کراچۍ نه روان دي د پخپله هم واده ده خو دغه حادثه ورته الله پیښ کړه دغه معمولی سر لګیدل دي زخمیان شوی دي د زخمیانو مناظر هم تاسو د کیمرې په سترګو کتل راغلی د موقع لا د موقع د خلکو سره هم په دغه حواله لګي خبرې کو تاسو ما سره دا څه واقعیت شوی دی چې زه چې راووتم دا دیوال زما د دکان مخې ته ولیدل او پترای بیا چې بل ډز مې وویل نو هغه دیوال دی پوه شوې زنانه ته کسان راکوز کړل دي هغه یې ګاډي ته خجولې وړي دي او دې ځای هغه یو موږ راکوز کړل دی رکشې نه دا وینې پرته د دغه ځای صفایي ولا کله او ګاډي ته خجولې وړي دي دا دکان چې دی دا ستا دی دا زما دی دا رکشې چې په دې ځای وایي دا موټر بیا هلته لاړن دا هغه ټیم کې نه لیدلی په ډل سره راوتل هم دا کورا چې څنګه ګل شه دی د سره وته دا چې راوته دی رکشې کې دغه ډرایور پروت رکشې ډرایور پکې نو نور کسان پلاته ودا ځکه ته ما دکان مخه ته ها نه دا بیا سوق د سیرالل چې دا کسانی وړل هسپتال ته دا سوالو ګاډي ها چل سو زکه راغله چل شر اوسته دا چا موټر ور دولاغه کې خجول لولی دي صحیح اس په باندې وو بجې چې زموږ دکان د زرالم دکان ته جارو می لگاوله گیټ می چالو کو دنه نه نه وته ما چې دنه نه وته پدې کې جړ جړ شو در زار ډیرو چې سر می رخکارو کو رښتل ته کې دې دکان سره راوته غشو او الټا او غاړل ته کې رسیدلې وو دلته کې کسان نورم راغون شه در سره دا گاونډیان گاونډیان راوته دا کسان لګ لګ زخمیانو سرونه ماته یو پکې سترګه دغه دا ابوډا او هغه ځکه زنانه وی هغه زنانه ډېر پته خراب وی ډېر پته زنانه چې دا په دې موټر کې وی دا زنانه په دې موټر کې وی سلور ته زنانه وی پکې یو د سیماشو مو دا غي داسې دغه شی وسره شی یو بل زنانه ور ماشو مور وا هغه به وشو یو پکې بډای وا او ډرور راو ته په خپل باندې خپل ګاډی نه کاغذونه مغزونه دایره واستل ویني دی پېدې خو نور بهرال خو لگا او خبره اترې کولې چاته ټلیفون کو بیا موږ 11:22 ته ټلیفون کړه هغه خورانه خپل نور ګاډو کې د کسانو مسانو مرګرو ټولو کورنو الله وتی هغه زنانه او مریضانه ټولو هسپتال ته ولېګل صحیح ها دغه وخت چې دا واقع او شوا دا رکشې دا کم ځای باندې چې ولاړه دا رکشې په تیزه وهل وا نه نه په دا خو دلته کې په روډ کې دغه ټایم دنګ نه دنه دکان کې ما دنه په دکان کې مو چې جړه خو شنه دا رکشې نه کسان راو د انګل او سرونه ټولو ماتو چغې والے او بیا چې موږ خو کتل موټر پسې موږ رست لاړو بیا بیا ودا ډیر کسان راغلی نور کسان هم راغونی شي په ټایم کې پولیس راغلی پولیس هم راغلی پولیس هم بیا راغلی او دا موټر د واده سره راته خو سر نو د واده ګاډي په دغه خو کنه نشته ګاډي ور سره نو د خو یوازې د ګاډي نو د ګاډي نو تر ګاډي نو نه د خو یوازې دغه ځکه نور کسان ودرېدل نور ګاډو ولا غلی او خلک ټول ودرېدل خلک هم ډیر جمع شو ډیر درزا کول ډیر کړه چې لقای کول کتون کو کله چې دا واقعیا دغه ځکه درخشي د موټر اکسیډنټ شو نو دا موټر چې دی
د موټر او د رکشه تقریبا 60 فوټ تقریبا جوړیږي چې په کم ځای کې د رکشه والی دا موټر چې دی بیا د هغه زینه د رکشه چې اواله نو مخامخ دی روډ په غاړه حجره وا هغه حجره دیوال را خلاص کو دا غي کور مالک موثر موجود دی چې دی تسنګ پته ولګي دی را وتل دغه واقعیت د سنگ ولې دا السلام علیکم السلام علیکم جی سر و بجې سه پاوکم و بجې چې موږ درز ووري دو ډیر زیات درز شو چې راووت نو دلته کې دا گاډي جنگې دل چې تر حقیقت نه روانو دا واده سره جنگ وای چې واده کو زنانه پکې ما خو خپل غو نه دی لیدلی هغه وړي و رسولیو نه غته رسولیو او دا واقع شو باندې کې زموږ دا کافی نقصان شه شاته تاسو نه دا موټر سایکل او دا گاډي او ټول دا انفراستراکچر ټول زموږ دا کړل دی ډیرې دا دیوال چې دا تو چرالې نو درغخته درغخته جوړ درغخته وکسانې موړي کم چې دا ایکسیډنټ کې کم کسان واغې موړي و مټي تر سهولې هغه مان نه دی لیدلې او دا نور ارڅ چې دا په شانتي پراته دا کم چې تاسو ښکاری کی صحیح ده په دې کې ودا موټر سایکل او دا دیوالونه درغختي اسی سمره نقصان بشوي د خو کده موټر سایکل کوم نه دایو موټر سایکل منګه 0 میټر بیګاره وستو نو 70000 روپۍ دغه دی یو دبل 125 ته 2010 ماډل دیم خراب شوه پورا انجن ارسه خراب شو دی او دا 2010 ماډل دغه دی دا وټس ته دغه مخ کی فندر دی دا مارګارټ چورته یو دا بانټ او د خلیف سایډ ته دروازه را ټول خراب شو دی جی صحیح دا راته وای چې دلته کې کله دا واقع شو بیا پولیس راغلی او تاسو خپل رپورت پاغي کې درج کړی او جی او پولیس راغلی او هغه ته خبر کړی منګو ته کال ورته کله او هغه راغلی ارسه د ځان سره لیکل دی ارسه نوٹ کړی او جنو سان لیکل جی نو اسه اندازې لګی چې څومره نقصان بستاو شي نو کده سي دا موټر سایکل شي او دا نور دغه شي نو تقریبا 3-4 لک روپو خو دا شوی دا کم چې منوالو تاسو په موقع باندې چې کم خلک موجود او دا غي خبره هم اوریدلې او دا سپټال مناظر چې دی هغه هم تاسو قتل د پولیسو مطابق چې 15 کسان په دې حادثه کې زخمیان دي دوه زنانه چې دی هغه ملې دي او حادثه چې دا په بيدرا ټاکلونی سر راغلی دا دا حادثه چې په کم ځای راغلی دا د موټر سایکل او د موټر پیمنس کې رااله چې ټوډي موټر د پینډۍ نه راتو واده راول د واده زنانه چې دوه زنانه په هغې کې وفات شوې دي 15 کسان چې دي هغه په دې کې چې دي د رکشه کې یو ماشومه په موټر کې او څلور کسان چې دي هغه په رکشه کې هغه زخمیان شوي دي پولیسو په دغه کې هم رپورټ لیکلی دی مزید چې دی تفشیش شروع دی هغه مناظر د هسپتال هم تاسو ولیدل د بیدرې د دې ځای دغه خلکو خبرې هم اورېدې کم نقصان چې شوی دی هغه هم تاسو ولیدو موږ هم د خپل چینل د طرف نه هغه خلکو ته وایو چې برای مهرباني وکړئ تیز رفتاری مکوئ چې داسې واقعیات چې خوشحالي چې هغه په تاسو پورې د خفګان ذریعه جوړه شي نو په داسې ودونو کې یا په داسې خوشحالیانو کې اتلوس کوشش کوئ چې تیز رفتاری یا د اوټیکونو د دې ډیر زیات خیال ساتئ ځکه دغه خوشحالیانې کم چې نن خوشحالي وه چې دغه د پینډۍ نه دغه واده راوړی کېدو او په خپله هم دغه ډرایور چې کم دا ټوډي چلی چې د ده ماښام هم واده را روان دی د کراچۍ نه او هغه هم د وینو لت پت شوی دی د هسپتال کې دغه مناظر تاسو ولیدل ډیر د افسوسناکه واقعه شوې ده الله پاک دې هغه لوایقینو له کم چې زنانه وفات شوي دي هغې له دې الله د زړه صبر ورکړي کم چې زخمیان دي الله دې هغې له صحت ورکړي موږ دا پروګرام مقصد صرف هم دغه و چې یاره ډېر ملګري اکثر موږ ورته پروګرام وکړو وایي چې تاسو سپاټ ته نه یې تلي ازی موږ ته نه دی خولی نو موږ مقصد صرف دغه و چې دغه ځایونه هم موږ تاسو ته وخول تاسو ولیدل یقینا پوه شوی به اجازه غواړم د الله په امان